السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نن شدي كنا زونغا أخيرا نن لاست بيش مني ده دا زونغا لاست بيش مني ده A few hours later نن زونغا أخيرا نن روجه هم ده أو ما شاء الله موسم كتير شد فول وريزي أو باران بيا وريزي خا وريزي خفون أو باران بيا وريزي خد باو باران خو بدي آخر كي ما شاء الله زور شو كلام بيا باران وريزي على تابس كتير شد كافي موسم ده فول باراني موسم ده وريزي تو وري أو صباح ترى ده نن مازګر له شکر درکما شمه سید ته مازګر کی دروخم بارته او باران هم دې کی حکاته او دې نه له کوم بر د مو سپه ده په خلی کی علاقه محمد سید القول او کا رښتې ورته یار اولا کانو دته مو قشنت هلي خدای په پاکستان شان کې دا وګوره بارته مټاین پر روډ په کاله لري درې دي هغه با هغه دوه کړه دې اوره دې بارته مټاین نه کوي دې بس تر شپه د ګرمو ګرمه د خو باران به کې وري کې باران به کې نورم مزه ده ماشا الله او دا زمون غشمې سه واو ماشا الله یار ډېر مزه کوي ها او زګه ته شي هر طرف ته دمه رښتې ما زراله ما زبلک یختل وسه سټینګ مو برابر کما خو دونه بد حل چی هر یو ته دمه رښتې پاکستان نو زیات رښت دلته دی اوره نو دکان کوم ځای نشته خلک ور بهر نه ځي کسان کې خو دې هم نمبر راغې د دې خو نمبر راغلم کوم څه امکانات نشته اوس پس کو یا یار دا ډېر زیات مزه کوي دا بار په ویډیو دا وریزی و دا باران او دا شمیسی نم زمال دی تروزو دا تروزویا خرنه نمبر دی خرنه روجه دا خیال دی دا تروزویا اگو گورا تروزویا هم ماشاءاللہ سدی روان کلی دی ازمو خلی گیا ما گوٹ کاری یا تو وقت پاولی دکتا اولو مداری کیچ کی ماشاءالله د افطارین بعد روژه ماته نه بعد خو دې دې خایس نورم سه واش یار ماشاءالله نورم خون را پرې خوت څنګه پته ده سبا د خیره زمونږ اختر دی انشاءالله جو پس دا اوس راورسېده درې راله وردګېښه آرام وکړې لږ په دې به وسټارټ اخلو دا اوس هغه کنده سيده ده سيده ده یار کافی رښتې دلته شمسی کې کافی رښتې نو موږ اوس روان شو خانشلی لته د سعودي سوال د باندې سره ملاو شو او البته با کټینګ وغیرہ هم وکړو هیر کټینګ هر سره بلته وکړو شو دې کنه دا بس زوی نو کو مارکیټ ته دا جمیل له او روان آی اے السلام علیکم ورحمۃ اللہ څنګه چلې خو دې څورته ده
هذا ده خبل سديس خال ده راورس ده خبل جيجري من غير خال ده لك ده انا شبه لك ليه ده قصته ايه كم ده واو يا ده وګوري خدای محبت ته وګوري زرا ولې دې ناس ته وګوري ته ما ته دومره مين کې یارا اه ته زما ویلاګي پټي پټي واځ وګوري ته ما ته دومره مين کې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ده ما ویلاګي پرخښه پلی کړه ده جو بس بیا دلته مونږ راغلو دی مارکیټ ته او ځانم سلګ چپل وغیرہ واغستلا چپل واغستونه بعد کې بیا مونږ راغلی او کټینګ نه سوې یو ختم سم کړو کټینګ وغیرہ هم کړو بیا دا غینه بعد مونږ سیدا تلو دیری ته نو داونه نه ویلاک ان شاء الله بل ویلاک پر مال راک اجازه السلام علیکم.